څنګه ته مطمئنې که نه مطمئنې که نه څه مطمئن خو زه څنګه نن ډېره ستړې وه که څه د ګټې په انتظار ناست یاست که نه مطمئنې که نه انشاءالله چې کوم دی نو جیت په د حق او د سچي او ستړی خو م ډېره وکړه که زه تا ته وایم په ما باندې اوس هم هغه سرکولیشن دی چکر دی غوټه یم چې کوم دی نه ده خوړلې او بلکې په ما باندې ذمهواري دا وه چې څلور وړو سټېشنو هغه منیجمنټ و هلته چې کوم دی نو هلته هم منډه وه د فیمیل سټېشن ته د میل چې کوم دی های سکول ته هم منډه وه دې ته هم وه هایر سیکنډري ته هم وه نو هغه ټینشن و هغه دباو راباندې زیات و ولې چې په دې اوګو نه دی په دې لپاسه داسې بوج را باندې لکه یو غر چې راته راپشه اوس دا ټول لپټې ولاړ دي هو الحمدلله اوس چې کوم حالات یې نه پیډیم ورسره میدان خالي کړی دی او دا څومره ټایګر چې دي دا د خان سید دي انشاءالله چې کوم دی نو خوشخبري انقریب ته او موږ هم مطمئن دي او پر امید دي پولیس سټېشن ته ولاړ دي د ریزلټ انتظار کوي خو لا پنځه منټه تښتې او دا ټول پی ټی آی والې یو قسم پکې نور پکې مخالف پکې یو هم نشته ځکه چې هغوی ته پته چې انشاءالله دا پی ټی آی ګټي یو اسلم خان جاست کم ده یو فضل رحیم کورسا یو مبارک علمجیب کیر 17 زاید خان لاتین 24 اسماعیل ترازو 42 سراج الدین کتاب 54 محبوب شاہ کڑیا 242 ساجد خان شیر دعا پرسید پگڑے 19 امرانجیب تیر 20 سجاد لاٹین 20 شاہ نواز ترازو 36 محمد نبی شاہ 56 گڑیال 229 قسم ہم کو ہم بھول نہ پائیں گے یہ وقت تمہارا ہے ہم تاریخ بنائیں گے تو جھوٹ کا چہرہ میں سچ کا دیدار ہوں ظالم کی بیعت میں کرنے سے انکار ہوں چې په ښکته سکول کې دوه اوټونه چې دی نو نواز شریف اخیستي دي او د جبونو خیال ساتي ټول خلک پیاده روان دي اوسمه